زمش او د اسلاف حال امام بخاری رحمه الله فرمایي لکه ورځ چې بلوغ ته رسیدلی یم د هیڅ چا غیبت مې نه دی کړی. امام شافعي رحمه الله فرمایي تر اوسه مې نه په رښتیا او نه په درواغو د الله جل جلاله په نوم قسم کړی دی. حاتم الاسم رحمه الله فرمایي کله چې په لمانځه درېږم مخامخ مې کعبه راسته لوري ته مې جنت ګین لوري ته مې دوزخ او شاته مې د مرګ فرشته تصور کوم. خپل موقعیت د پولیس رات پر سر وینم او داسې انګیرم چې کیدای سي دا مې وروستی لمونځ وي. د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله میرمن وایي هیڅوک مې ونه لیدل چې د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په څیر د جزا له ورځې وبېرېږي او په لمانځه کې دونه وژاړي. عمر رحمه الله کله کله په لمانځه کې دونه ژاړي چې بې سده سي او فکر کوم چې کیدای سي ساه یې وتلی وي. ابو سلیمان دراني رحمه الله فرمایي هر ورځ چې په هنداره کې خپل مخ وینم بیره لرم چې مخ مې د ګناهونو په خاطر تور سوی نه وي.